السلام علیکم. په نن ویډیو کې به مونږ وایو د ایکسل 4 بیسیک فارمولې چې دا هر کس له زده کول پکار دي. دا 4 فارمولې دي: سم، ایوریج، میکسیمم او مینیمم. فرض کا مونږ لا په یو ځای کې ډیټا راکړی شي thousands of people چې د دې په ډیر کم ټایم کې مونږ سم معلوم کړئ ایوریج، میکسیمم او مینیمم. نو دا به مونږ څنګه معلومو؟ نو د ټول نه مخکې راشئ سم فارمولې طرف ته. یاد ساتئ کله چې مونږ په ایکسل کې فارموله سٹارټو نو د فارمولې سٹارټ کېدو نه مخکې به مونږ لیکو ایکوال ټو نشان. کله چې مونږ ایکوال ټو نشان ولیکو نو د دې نه بعد به مونږ ولیکو سم. سم به سلیکټ کو. چې کله مونږ سم سلیکټ کو نو د دې نه بعد بریکټ اوپن شو. چې کله بریکټ اوپن شو نو مونږ به سلیکټ کو رینج. چې کله مونږ رینج سلیکټ کو د دې نه پس مونږ شیفټ 0 کلیک کو او انټر به پریس کو. چې کله مونږ انټر پریس کو مونږ سره اولنی سټوډنټ چې کوم دی چې کوم مارکس اخیستی 85 99 77 د دې مونږ سم معلوم کو 261 معلوم شو. د دې نه بعد چې مونږ سره فرض کړه دا څومره سټوډنټس دي نو د دې سم خود به خود معلوم شو. اولنی سم به کلیک کی دا به پریس کی. د دې نه بعد به مونږ دا ډاونورډ راولو. چې کله راولو مونږ چې څومره سټوډنټ دي د هغوی به سم معلوم شي. مونږ سم صرف اولنی انسي سم ایوریج میکسیمم او مینیمم معلومول پکار دي. نور لاندینی مونږ ډایرکټ معلومولی شو. د دې نه به مونږ بعد به مونږ راشو د ایوریج فارمولې طرف ته. ایکوال ټو نشان به ولیکو ای وی جی ایوریج. ایوریج به مونږه سلیکټ کو. چې کله مونږ ایوریج سلیکټ کو بریکټ اوپن شو د دې نه بعد به مونږ سلیکټ کو رینج. چې کله مونږ رینج سلیکټ کو د دې نه بعد به مونږ بریکټ کلوز کو شیفټ 0 او انټر. دا مونږ سره د دې اوسط پرسنټیج معلوم شو 87. د دې نه بعد به مونږ 87 کلیک کو او دا به کلیک کو او ډاونورډ به راشو. دا مو سره ایوریج معلوم شو. د دې نه بعد به مونږ راشو میکسیمم طرف ته. چې میکسیمم به مونږ څنګه معلومو؟ نو میکسیمم دې ته وایي چې دې کم سټوډنټ چې کم مارکس اخیستی دي په دې کې میکسیمم په کم سبجیکټ کې میکسیمم مارکس دي. نو میکسیمم دپاره به مونږ ولیکو ایکوال ټو د دې نه بعد به مونږ ولیکو میکس رینج به سلیکټ کو. چې کله مونږ رینج سلیکټ کو نو بریکټ کلوز او انټر. دا مونږ سره معلوم شو میکسیمم. اوس به مونږ معلوم کو مینیمم. مینیمم به مونږ څه معلومو؟ ایکوال ټو مینیمم سلیکټ رینج بریکټ کلوز او انټر. مونږ سره معلوم شو مینیمم. مونږ سره د یو سټوډنټ مینیمم مارکس معلوم شو چې په دې 3 سبجیکټو کې دی اخیستی دي 3 سبجیکټ. تاسو څومره اخیستی شئ هغه ستاسو خپله مرضي ده. په دې 3 سبجیکټو کې دی اخیستی دي 77 مارکس. نو بقایه مونږ معلومولی شو د دې یو سټوډنټ د دې 77 مارکس. دا به سلیکټ کو. د دې سلیکټ کېدو نه بعد به دا مونږ پریس کو او ډاونورډ به راشو په ماوس سره. نو د نورو سټوډنټو مونږ سره معلوم شو مینیمم مارکس 20 او 44. په دې ویډیو کې مونږ وویل د ایکسل سیمپل فارمولې. انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به مونږ وایو د ایکسل مزید چې څومره امپورټنټ فارمولې دي او د هغې ایکسپلینیشن. See you in next video inshallah.